ختم بکی داخل دا شبا توجیه الارض نکنا دا قبولیت ندا شبا دا مطلب اینا دی چی کنی کبائر نکنو کنستا دا کلمات نقبلیگی مطلب دا چی کبائر نکنو دیر ضرب قبولشی اللہ بڑی دا ختم جو ورکی شبا مفهوم مخالف ہونا جو کنا اس دوارو کی فرق دی مفهوم مخالف سمانا ادا کر اجتناب دا کبائر نکے دا ثواب ملاوی کی او اجتناب دا کبائر نی گرن مفهوم مخالف سمانا چونکہ دا مجتناب الکبائر بھی خدا ثواب تو کبائر دے ورن نبیانا دا مفهوم مخالف دا مسلمان لیکن فیدہ دا قید مانو فیدہ دا قید سرا دا کبائر ذکر اکنو سمانا کہ کبائر نظام ساتا مسغائر واللہ معاف کئی الخبا قبلیگی نو کبائر کے ہم با قبلیگی وہ اغسے اللہ بتوجہ نہ مرکئی نو فیدہ دا قید آبی کبائر نظام ساتا فاغی اللہ خبر کیگی دور بسیش وبه قال حدثنا سفيان وكيع قال حدثنا احمد بن بشير وابو مسامة عن مصر زياد بن يحيى رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اني اعوذ بك من فرات الاخلاق اذا قد صفت منصوب تلے اخلاق منکر دا معروف سے ضد شریعت خلاف اخلاق او اخلاق ہوتا تو تمام کی ویلیو بندہ سرخت ہوئی کہ بندہ تضرر نہ سے دوکا وسره ونکي غش ونکي کنزل ونکي او الله سره خوي چې الله خپه نکي دا الله مخالفت ونکي ورپسې اشاره والاعمال بیا وخت سوای اعمال منکره او اخلاق منکره خواهشات یو معروف دي لکه د بیبي سره خواهش د بچو سره مینا او یو ممنوع خواهشات دي شابه دي هذا حديث حسن غريب ومسيان من علاقه وقبه مالك رضي الله عنه صاحب النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا احمد بن ابراهيم الدورقي قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال اخبرنا الحجاج بن ابي عثمان عن ابي زبير عن عون بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال بينا نحن نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم اذ قال رجل من القوم الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل كذا وكذا فقال رجل من القوم انا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عجبت لا فتحت ابواب السماء قال ابن عمر رضي الله عنهما ما تركتهن من سبب من رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا حديث غريب حسن صحيح من الأول وحجاج بن ابي عثمان وحجاج بن پیغمبر مبارک تے وورد المنی قائد ماغا جہر کردے کنا نو دا چکم دے کہ جہر بالذکر ممانعات آقلے دے جہر مفرد آقلے دے یا غیر جہر کے یا آغا جہر عابد تا نائم تا او یا بیمار تا مریض تا ضرر ہوئی یا آغا جہر یا آغا دا سمعت او دریا دا پارے کہ عموما دا سوی یا آغا جہر مفرد تے پھر چغی بندہ و باسی ضرورت اللہ کون ہونا دے دا جہر مقصد دانے دے کہ دماغ پڑھ نولی خکارا ہوئی کتا دے مقصدی کو بیا کفر دے نو دا پھر جہر کی متقامت کر کے دا جہر مقصد سی جنہوں مرگل سری ہو دیشی اب اغید سر ہوئی او بعد وقت جہر کے انسان دا خون ورکی لذت ورکی دا خیال نہیں کرنا کہ تب تشبیح منس کیا پٹے گئے نو آغا سے دا انسان توجہ او دا انسان آغا دا غنی سواتوئی توجہ او چکل بعد وقت سڑی تلاوت کی پماندے کے بنا بلو جولک جہر شروع کی پورا توجہ انسان پر گئے خوشو خضو ہیں برابری قرآن دا توجہ ہیں برابری تا حالانکہ کوٹا کے ٹوٹنا دا ٹوٹوگریا نہ گئی مدى جهر دافع دي والبسيطة وابن عباس وثقة عند أهل الحديث وبه قال حدثنا أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرني الجريري عن أبي عبد الله الجزري عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عدوا أن فاتت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بي أنت أمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الكلام أحب إلى الله فقال ما اصطفى الله لملائكته سبحان ربي وبحمده سبحان ربي وبحمده دلتا بیٹھ دیتے بہتر ہوئے بندے کا قرآن تا بہتر ماوی گورا مطلقان کو قرآن افضل او پا اسکاروں کے پا تسبیحاتوں کی بیاداب دل پنف اثبات کے پا توحید کی لا الہ الا اللہ افضل دل بدا طول اضافی تفضلات اسی لئے لگا اضافی لگا قلو اللہ محمد میں یو نسبت افضل دل
سورۃ یاسین په بل نسبت افضل دی، آیت الکرسی په بل نسبت افضل دی. ورپسې هذا حدیث دې کتاب ته لړ یو خبره وکړه، یو طالب دی او دا صفات په مړه دا ډېر ښه طالب دی، ډېر تاسې نو هغه وخت دا هغه اوصاف ماته مستحضر دي، دا مې دا مطلب دی چې دا بل ښه نه بلو ته بل صفت وکړه، بلو ته بل محتمم صاحب یو ورځ یو مدرس صفت وکړي، بلو ته بل وکړي، بلو ته بل دغه رنګ رسول الله مبارک د یو صفت د یو ذکر د یو آیت د یو صورت فضیلت مستحضر شي، د هغې اوصاف ضروري دا ټولنې کې بهتر بل ورته بل اوصاف مستحضر شي، نو دې ته اضافي تفضل وایي. څه ورته وایي؟ اضافي تفضل او تفضیل. دا بیا وکړي نه راځي کله د موسی علیه السلام صفت، کله د یونس علیه السلام، نو دې نه دا نه معلومېږي کله د عایشې صدیقې صفت، کله دا اضافي دي چې په نسبت سره جمدو امهات المؤمنینو کې هغه شوه، مطلقې بیبیانو کې څوک شوه؟ خدیجه شوه، په نسبت سره زمانې د بني اسرائیلو کې فلان شوه، نو دا اضافي تفضلات دي، په دې کې اعتراض نه واردېږي. ورپسې وبه قال حدثنا ابو هشام الرباعي ومحمد بن يزيد الكوفي قال حدثنا يحيى بن اليمان قال حدثنا سفيان عن زيد بن ابي اياس معاويه بن قرة عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء لا يرد بين الاذان والاقامه يو غائبين او يو حاضرين. قالوا فماذا نقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال رسول الله لا عجل في الدنيا والاخره، هذا حديث حسن. وقال سأل يحيى بن اليمان في هذا الحديث هذا الحرف، قالوا ماذا نقول؟ قال رسول الله لا عجل في الدنيا والاخره. وبه قال حدثنا محمد بن نيان قال حدثنا وكيع بن الرزاق وابو احمد ابو نعيم عن سفيان عن زيد العمي عن معاويه بن قرة عن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدعاء لا يرد بين الاذان والاقامه، وهكذا ابو روى ابو اسحاق الامداني معنی کې بعد د مستثنا دي نه تبلیغي دا کوم سره چې حرام پوری مخکې دی شوی او وای یا رب یا رب یا رب سره بچي وای ان يستجاب لذلك مطعمه شراب وملبسه شراب حرام، مطعمه وملبسه حرام. نو دا ورته نور قیودات په سره ما هوتا نو د ویلي مخکې چې پیغمبر مفردات ذکر کوي، ذکر کوي مفردات ټول باندې په نظر کې شابه امر النبي مريمان انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا صحيح. باب وبه قال حدثنا ابو بكر بن محمد بن علي قال حدثنا ابو معاويه عن عمر بن راشد بن النبي كثير عن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبق المفردون قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم المفردون قال مفردين سورتي مفرد څه تفرید ځان له انسان ته وایي یو اوبه په معنا بشي. وقال کوم ځای کې دی المستهترون في ذکر الله، چې استهتار کوي د الله په ذکر کې. استهتار څه؟ هر وخت د الله ذکر کې متوجه، هر وخت لاس او ژبه د الله په ذکر باندې جاري وي، دې ته مستهتر وایي. دې ته وایي څه مفرد خلق نه ځان لري بس په د الله ذکر کوي. دا معنا شو يدعو الذكر عنهم اثقالهم فياتون يوم القيامه خفافا. ګناهونه بدل شي، اثقال بوجونا دا بدل شي او صفاء په قیامت پر ورځ باندې. نو ګور ذکر عام دی، کله قرآن تلاوت دا ذکر الحمدلله ټول ذکر کې مبتلا ہے. ولې احادیث ټول د الله ذکر، الله او رسول خبر دا ذکر بیا تلاوت کوي د قرآن شریف یا مطالعه کوي، نو دا ټول پکې داخل دي. ظاهري نفلي والا پکې داخل دي چې څوک د قرآن درسونه کوي او تلاوت کوي، ټول پکې داخل دي. شابه مولانا. هذا حديث حسن قريب. وبه قال حدثنا ابو قريب قال حدثنا ابو معاويه بن عشان بن صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انه لا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله احب اليه مما طلعت عليه شباب. ذكر لا اله الا الله افضل الذكر افراد اور اللہ کو صفات بکرا ہے. وبه قال حدثنا ابو قريب قال حدثنا عبد الله بن سعد بن القبي عن ابي مجاهد عن ابي مدلل عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بندے ہوئے وہی تیرا دے وہی جوڑو پڑے تو جواب دے
مما طلعت عليه الشمس جدي لك الدنيا مال متاع زهرة الدنيا قيد مسار لك شابتي ودم واشد لك ذكرا يوشيني جئولي لمشوق نور پیداشي رسول الله مبارك فرمائے قال کہ حضور پاک تراجے او يقول کہ رب العالمین تراجے واي شيء يكتبون قال فيقولون يكتبون جنة قال فيقولون بعد رواه قال فيقولون لا قال فيقولون هذه نسمع المشروع اجتماعي ذكر او اجتماعي دعاء سے ثابت اشوا يطلبون الجنة يوقع دعاء كينهم بيانين يطلبون خلالك الاجتماعي دعاء او دعاء بعد العبادة ثابت اشوا اجتماع سر دعاء بعد العبادة ثابت اجتماع سر دعاء واخر العبادة ثابت اشوا دور بس اشوا كيف لو قال فيقول وما لك وشد لك ضرب وشد عليه حديث قال فيقول من يشين له دون قال فيقول وانما فيقول لا قال فيقول فكيف لو رأى فيقول لو رأى لك وشد منها هرما وشد منها خوفا وشد منها تعوضا قال فيقول فإني أشهدكم أني قد غفرت له فيقول النبي قل لم يريدهم نبي إرادة لكن إنما جاءهم للحاجة فشيقال لجاء سرقار لقل رغلي بهم القوم لا يشقى بهم ذلك بسبب ذلك هم نشيب كاسنا استغل نسبيركي ومسلمان هم نشيب يا لا يشقى جليس لهم جليس المتعلق قوا شابه هذا حديث محمد رسول الله وقدم القرآن درس التدريس كم فكرات لا تمجيد ذكر درس حديث ذكر نبلي أذكار مقراءات الذكر والبسيط جمع ذكر شكرا اور جمع ذکر کے خالق کی جہر پہ گئی والبسیشہ وبه قال حدثنا ابو قريب قال حدثنا ابو خالد احمد بن هشام بن رازع عمر بن ابي هريره رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اكثر من قول لا حول ولا قوه الا بالله فانها من كنز الجنه قال محمود من قال لا حول ولا قوه الا بالله ولا من جاء من الله الا اليك
وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا معاويه بن بشر بن سؤال النبي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوه مستجابه. دعا مستجاب دا یو خاصه دعا ده، دا ډېره لویه دعا ده، ډېره مضبوطه دعا ده چې دا د بل چا لپاره نشته. ورپسې شاه واني اختبأت دعوتي شفاعه لامتي وهي نائله ان شاء الله ومن مات منهم هغه چاته به ورسېږي چې کافر نه د کبایرو هغه شفاعت دي لاهل الكبائر من امتي. مخکې ده لا يشرك بالله شيئا. هذا حديث صحيح. وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا معاويه بن عبيد الله وشان ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى عند ظن عبدي بي وانا معه انا عند ظن بي وما جسم ګمانو کې هغه ورسېږم. شابه سلام. فإن ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرني في ملأ درس شو لکه درس کې یادوي یا په جماعت د ذکر کې شو. شابه في ملأ خير منه وإن طويل يشبرني قربت منه ذراعا. د دې نه صراحتا شبر او ذراع نه مراد تو په وجود کې ونه نږدې تقرب الله ته په ذکر سره نو ترد له ذراعا بالمغفرة والرحمة والكرم. وإن قربين ذراعا قربت إليه باعا وإن أتاني يمشي يدعو ما نه یاد جو غیر زیات یادوما او چې زمانه پیاده راځي د پمنډه درته الله پمنډه نه وي عزت بالله سبحان تلک کوشش کوه الله به ډېر مغفرت کوي، ډېر کرم به کوي، ډېر رحم به کوي. شابه هذا حديث صحيح. ويروى عن نعمش في تفسير هذا الحديث وتقرب مني شيء من تقربت منه ذراعا يعني بالمغفرة والرحمة. وهكذا فسر بعض أهل العلم هذا الحديث قالوا إنما معناه يقول يا تقرب إلي عبد الوداد وإمام وسارع عليه مغفرتي ورحمتي. وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا معاويه بن بشر بن سؤال النبي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استعيذوا بالله من عذاب جهنم. لا نسألك اللهم انا نستعيذ بذاتك بوجهك وبجلالك وباسمائك الحسنى من عذاب جهنم وعذاب القبر. استعيذوا بالله من عذاب القبر. انا نستعيذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم انا نستعيذ بوجهك الكريم من فتنة المحيا والممات. شابه استعيذ بالله من فتنة المسيح الدجال واستعيذ بالله من فتنة المحيا والممات. هذا حديث صحيح. باب وفي قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا هشام بن حسان عن سهيل بن ابي صالح النبي عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يمسي 3 مرات اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره محمد تلك الليله. ما ظهر طويل ظهرنا وبشرا. قال سهيل فكان اهلنا تعلموها فكانوا يقولون كل ليله خرج دجال يدل منهم فيقتل الله وجعل هذا حديث حسن. وروى مالك بن انس رضي الله عنه هذا الحديث عن سهيل بن ابي صالح النبي عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وروى عبيد الله بن عمر رضي الله عنه هذا الحديث عن سهيل بن ابي عن ابي هريره رضي الله عنه. باب وفي قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا ابو بكر الفرج بن فزالة عن ابي سعيد المخدوري عن ابي هريره رضي الله عنه قال دعاء حفظته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لا اجره الله وجعلني اعظم شكرا شكر ډیر کما دیواله عظمت په کیف کې دی او په مقام کې دی ډیر کم په مقدار کې یا په کیف کې لکه الحمدلله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وغيره. شبسه وذكر ذكرك واتبع نصيحتك واحفظ وصيتك. هذا حديث غريب. باب وفي قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا ابو معاويه قال حدثنا ليس بن ابي سليمان عن زياد عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رجل يدعو الله بدعاء ان استجيب له فإما أيها له في الدنيا وإما يغفر له في الآخرة وإما يكفر عنه من ذنوبه بقدر ما دعا ما لم يدعو به من أوقات يؤذي رحمه ويستعجل. قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يستعجل؟ قال يقول دعوت ربي فاستجاب لي. هذا حديث غريب من وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا يا بن عبيد قال حدثنا يحيى بن عبيد الله عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد يرفع يديه حتى يبدو ويسال الله يسال الله مسألة الا داعيه ما لم يعجل. قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيف عجلته؟ قال ويقول قد سالت وسالت فلم اعط شيئا. وروى هذا الحديث الزهري عن ابي عبيد مولى بن حسن عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
نهار العبد. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان حسن الظن بالله من حسن عباده الله تعالى. اللہ سبوا کہ اللہ بدما دعا قبل ما تے دعا مرا کئی بار اللہ تا بہترین عبادت دے اللہ تعالی نال محتاج ہے کہ اللہ دے قادر و بنا کیا بتا ہے حدیث قریب من هذا الوجه باب ابي قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا ابو محمد قال حدثنا ابو عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليظهر احدكم الذي يتمنى فانه لا يدري ما يكتب له من امنيته. عائشہ بس کہ سوال نکلی کی پتہ وطن لگی نو چې کومه تمنا کې سوچ په وکړې اندورنا د نیکه تمنا ہوگا د ګناه مرګوا د هغه سیس تمنا ہوگا هغه مال دولت دې پیدا ده په دنیا آخرت کې درکې شابته. هذا حديث حسن باب ابي قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا جابر بن روح قال حدثنا محمد بن عمرو بن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو فيقول اللهم اتني بسمعي وبصري واجعله الوارث مني وانصرني على حي کار پہ ہوگا اللہ پہ رضی کم گناہ نے بچ کما اور دا دوار زمان وارث کا زمانہ میں کھڑے ہوا کہ دا سے اعمال کیوں کم کہ زمان دا مرگنا پسم جاری اور یا وارث دا کہ در مرگ پوری جوڑ ساتا کہ زمان کہ دا وقت زمان وقت زمان سترگی جوڑی بھی روغی بھی کوئی پہ اور بسیشا ورسولنی آلہ وخذ من هذه اللقاء لم تذوق ما ظلم في ما بدلت التوالى الله شابته وخذ منه مثال هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه باب ربي قال حدثنا ابو داود سليمان بن عبد السدسي قال حدثنا قدر البصري قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت بن عيسى الله عنه سجستان تمنسوب دچاتا سیستان موتوی سجستان شابته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس احدكم ربه حاجته كلها حتى يسال الشيطان يعني نقضها جامعہ علم کی من اللہ تعالی توفیق جوڑو لے رہا تھا یعنی سب معمولی چیز کے بڑے کہتے ہوئے پدے علماء قابوشتا نکلا سے شب کہتے ہوئے پدے علماء قابوشتا نکلے وقت دلات ایک راجہ مڑ شو ہر چیز کے دا اللہ سوال کا ودا رو جدا معمولی شیر ہے اللہ توفیق را کے بسم اللہ وائے مدد اللہ نبی سوال ہر کار سے کیسا وائے رکھا بسم اللہ سوال کیوں ہے بسم اللہ مانا دینا بے تبرکو بسم اللہ استعین بسم اللہ سب نے جوڑے میں بسم اللہ مار گرالی میں بسم اللہ بس تد اللہ نے توفیق مقتدہ بہترین لفظ اللہ بعض مختصر دی اور فیدہ پر گرے رضیاتہ تھا هذا حديث غريب وروى غيره عن هذا الحديث عن جابر بن سليمان عن ثابت البناني عن النبي صلى الله عليه وسلم يذكر فيها انس رضي الله عنه وبه قال حدثنا صالح بن عبد الله قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت البناني ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليسأل احدكم ربه حاجته حتى يسأله الملح وحتى يسأله مال غرالي بسم الله ده سؤال کو او شيخ هذا نعرف تقاتي وهذا صح من هذه القطع عن جعفر بن سليمان راوي المنذوتي انه بلا الله ده سؤال کو یا اللہ پر کتاب الدعوات کے جو سمر دعاگان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑی دی امام دستوری دی یا صحابہ کڑی دی اللہ ضرور حق قبول کرے اور اللہ جکم مسیدون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امان ہوتے دی یا ممتویل چی امان تے وعلا اللہ ملت امان رائے اور اللہ دنیا و داخل خیر برکات نصیب کے اور اللہ سمر دعاگان ممکتے دی خدا ضرور دفع عاجلا قبول کرے اور خدا فتنو آفاق و بلیات و نمسرد آل اولاد محفوظ کے اور دعا کے زمان یرمائی و ظلم دیرادہ سحاجت دے اور دنے پر اس میٹنگ کے لیے اللہ پاکی پورا کی اللہ پاک دینا حاجتہ مقصد پورا کی اور دور سے طالبانوں کی بیماران دی دفتر بیمار ہیں اللہ شفا آئے اور اللہ نے ٹوکلو زمان کا امت مسلمہ باندے رحمہ کرم ہو کے رحمت کے